بازي خلک په پینځوشکلني کې مړشي لیکن دوی خخ پوياکلني کې شي دنه خو وناصه دا ویناوه صحه ده فلري یعنی سم راځي وینا مانا دا, دا چې پینځوشکلني پر وسړې مانا دار ژوند وکي لیکن هغه نه بعد فقط دا ژوند دی ورځ شماري تر سو برج ملشي او به خلخ خخ کی لیکن اصلي دده مارک دده قلبي مارک په پینځوشکلني کې وي او زنه ورهم دا کار یا تاثیر یا ماسروشي ز ورلم ته احساس وکي او فکر وکي هم دا اوس چتمړي او دا کم عمر چي لري دا عمر ختم شوي دي هر څنګه تیر شو خطیر شو با تیر شو, شو، لاړو خبره ختمه وستمر شوي لكن تعالی الله سبحانه وتعالى بیا چانس تر کړه دي چته به ته د دنیا ته راشي لکه څنګه چې مون خوب کې کی وې د کیغو ني مرګ دي سر ویخيغو مون ته وبال چانس لاره کوي چې خپل ژوند مخکي بيسو همدا کار تاسره شوي تعالی بل چانس تر کړه دي وز ما بختنا دادا په پوېګي چې ملکيګي دوپاره بیا لیکن تب اوس شو کې دی عمر سره زيو کاسبي جنم هغه د شپته کلو افتی په دیوال کې چوکاتون جوړ کړي دي حرفت یو چوکات ختمي او زغړنده کار په خپل هم وکم تر سو پر خپل وخت باندې قائم شمه او دا وخت نه خې استفاده وکم لکه چې علما فرماي شمل دي ابن القيم چې وخت لکه چې کو دی ته په خاطر نکيو چې شه هغه تا کټي نور نو خويند اوس ټخو مرشوي او دوباره اوس بیا ته ژوند بخل شوي دي زه په دې فکر يم ته به اوس پینځه کورونه ک ان شاء الله زمره وینا نه بغیر به دې نجت رسیدي کی زیاته فقط تکرارومه اول کاربداوي چې ته بحس کل حم او دنیا د پاره خپل اخرت خارص نه کی دی بل چې حق به اونخري هغه دی بل چې حق نفقه دی غمال دی بلکې دی غی ذات دیغه نوم کې او مجلس کې غیبت هم کیږي دا مجلس کې نه کېنه نو ور دی غمجلس یو برخه شي کې ټیک ټاک کې خلک غلط باسي نه غوړ غوی تعقیب کوي فالو کوي لایک کوي زکه ته اوس پوهېږئ چې ژوند ته ضرورت څه شته او زم چېر ته زکه مخ خیال ته تلوي او په دې من ټول پېږه مخاط صفنه منګ دا خبره لېرو ته اوس منګ ته ډېر پويږي اول به تداکارو کې چې دی الله سبحانه و تعالی تقوا به سر وی تقوا په دې معنا ده چې حرام نه ځان لری ساتي او حلال زړه نه ځي کې او الله سبحانه و تعالی د دعا کې چې الله هم دی کې ما خوشاله وساته کې ډیر دیو کې کم دی او دې بل چې حق د ډیر مهم دی کغه مالی حق دی کغه زانی حق دی او کډي غوي نام او ناموس دی اول به تداکارو کې صحیح شو دا کار ته منقبل ندي ترسیږي دویم څه نتیجه ترزیږي دویم دینه ته جیت رسیدې چې د خلګو د خبرو پروا نه کوي ورونه سل کلمخ کی تنوي سل کاله باد بمتني دا کوم خلګ چې نه ته پروا کوي چې زدا کار نو کوم پلانکې بسوي بسانکې بسوي زده مخکې نظم خلګ به په کمنټ کړي زده کوم زکه چې کیدېش دسي وشي دا پروا بد نوي زکه چې ته ډیر توانې شې مړ بشې او تاسو نه مړ کیږي لبیا دنیا تشویش ولی ینتش دنیا کې حق رقم توان وو کې اخري توان دا ده ست ژوند ده او تاسو نه مرکیږي لبیا تشویش ولی دویم کوم کار جبد هر کس ونکي هغه د خلکو خبري زکه یو مشهور مقاله لیک شوې ده چې 15 زره کسان په پختنه شوې ده د دوی د مارکنه مخکي شفخانه کې چې تچش منډیر په خیمانه او حوالین خبره غوډا کوي کاش کومه بل ژوند د ستیر کړوې څنګه چې ما وختو تیر کما نو دویم کاش کې خلکو خبرو به نه کړی زله نو توبه خلکو خبرو به بیا نه ګرځي زکه اول په ژوند کې د غټ اندر سوالي د دویم ژوند ته بیا غټ اندر سئ خلک بخپل خبرې کوي خپل په پینو پېږیږي چې وي نو ته په وایې کی دویم زه شخصا یو مقاله لرم زه فقده فقت یا انسان اورم چې زمانہ په ژوند کې ډېر کړی وې ځه فقدهم فق د یو انسان اورم چې د چا ژوند زغواړم خپل ژوند سره تبديل کوم تا علم دې کغه دنیای دې کغه خدمت ادرس نه هرڅه دې زه هیڅ کله با کس نه وانه ورم چې زمانه په دې ژوند کې کم کړی دي او چې نه وړم دغه ژوند خپل وکم مثال بدرکم یو سره ګناهکار ده یو سره شراب خورده یو سره بل ده هغه ماته نسات کې هرگز نه غوړم غنښت ورم اصول عادي د هغه چرونه وره د چا ژوند چې ته ور وایې ولري هغه چانه ووره چې څنګه ژوند کې ډیر کړې وي هغه صرف تاسو سره کول شي چې یو مشوره او نظر درکې چې واقعاً مفید وي من اکثره خلګو نظریات د وژنې کار نه کو د چا ژوند چې موږ نو والو یو میاشته پاره ولروم دویم بدا کار نه ونه کی دریم ته پدی پښو وي چې د ژوند او د وخت څومره ارزښت لري د باره با وو وخت زینه کې په ټیک ټاک کې په سوشل میډیا کې خلګو سره خبرو پچکلډو په ډرامو بلبل هر یو ثانیه بتاته او ارزښ لري هر یو غبل لري ځکه انسان دی ورز او شمر دی هر اورت زنتیږي یو برخستازي د فیکم د حدیث حمد دی چې یو بني ادم تاسو ورز او شمار استي که حدیث قدسي دی سورتیږي ساسو برختيږي او دا وینا د امام حسن البصري حمده مهم حسن البصري حمداوي چې موږ د ورځې او سوش مارجو چې هر وسيريګي موږ ژوند موږ نزي بلکې او بقیا سورې موږ تطات کېږي نو وخت زیا ډیر زیات مهم دی لکه چې عبد الله بن عباس با حتا صحابه کرام سره نکاسیدو وخت زغورم خپل وخت مفيد ترکم صحابه کرام چې تاسو فکر وکړه چې صحابه کرام سره نکاسیدو چې لکه په بحثه شو د زم خپل وخت نه صحیح استفادہ کوما موږ نن ساتونه افته میاشت زیکو او قصکه هم نیو دا وړه مهمه موجوده ورنه چې وخت یو تلا ده او داتلا د اکورنسی به زهم زیکوي او بل حدیث هم ده چې هغه تک شاندی یو د د تاسو نه پختنه کیږي هغه یو وخت ان شاء الله سلورم تبا څه شي تاثیر به کیږي هغه د د تبا خپل ژوند په هغه معنا کې چې څنګه دې غواړي بدون د شک د اسلام د شریعت په چوکاټ کې یعنی زه غواړم انجنیر شم نه به دې بولم لکه ته غواړې انټرپنیورشی بزنس وکې ته نه باید لاړ شو بل چسر کار وکې که ته غواړې یو خداکټر شي یو عالم شي او حافظی قران شي لاړ شو د کار وکړه دغه اپس شه دې جالب دادم دا ما ته چې کله انسان کميابېږي فامیل ټول داوي چې ماشالله الحمدلله زمنګ دعا د وسه وا موږ د سره کومک کوو ماما به وی چې ولاد زما خوره ده زما طرف نه دا, دا کمپیوټر زده پلا وروي ګورا د هو ماتره غره زګه کمياب دي چې کله ناکام شي په خل زند نه لری کی ناکامي ستا ده بلکمه بيد ټول ده نو زما په نظر باندې خپل ناکامي او کميابي دوان تجربه دونه قبول کسمادي خبر ختمه او خپل نظریاتو په سي لارجا زکه دا به احترامي چې ته خپل نظراب سي لاړما ناکام شوم لکه دا به د دې ځیردکوري څرخ دتا چې ته کاش کې دا کار ما کړو دویم ک ته خپل نظریات په سي لارجي د خوده بنده تاسو را په قلن قې سي جوړ شي ته خپل خځه د قې سي کوله شي زه راپدیم چې شړی خطر په دې ژوند کې نیږسته هغه په خسته کې قې سي کوي او دا جلب خزو ور قې سيونکې ګرځي د ټنګيږي دار ته ولې شمه خپل اولادون د قسې کول شي خپل مسینته کولای شي چې تخپل تجربه شری کولای شي زما چې کله هم یو انټرویو کې ختړ انټرویو کومه اولين پښتنه وداوي چې په ژوند کې تا ټوله لغړترین مشکل تشه وو دوی هم پښتنه څنګه دا حل وکوه بیا د پویګم چې د انسان کومشته مشکل وي او څنګه مشکل حلار حل د لټای آیا دا ځان ای ای ملامتې خلق ملامتې او قواکن زی اوغه مشکل حلې انزم کوم نتیجې ترلاسه کین ان شاء الله هغه بداوی چې ته په ډیر استراحات واره ما انسان شي په اس کلا با د بلچا معمولاتو کې ستاسو کار نه وی هاو پلان کې څه شو کړل هو دا غلاو کړو دا غلاو نکړو هو دلته مکرو کړو دلته مکرو نکړو هو دیس ای نا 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 ستاسو بلچا کارو کار نه او او دا تاسو ورنولې شمه کاسو غواړي چې خپل اسلام تقویې کې د بلچا په معمولاتو کې کار ملري د سو خزي وکړي هو دا ولې طلاق شو هو دا زوی ته وګوره هو دا لور ته وګور نه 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 تخپل ژوند په بار کې تا شو شو کوي خپل ځان باندې متأسف نه منم ژوند مې بدبخت‌ترین ژوند لرو لیکن خپل ژوند ته شوږنی له نو ژوند څخه من کاروي پلانک کور بیسانک کور د خبره حتی بعض وخت کې بعض دوستان دي ملګری دي چې زنګ ته وایي چې نو مخلی مثلا دا پلانک څنګه ده ته ته خدای نه نه څنګه ده یعنی کوش کې چې غیبت ته ماحول جوړ کی د کې پستا کارنوي ستاب خپل ژوند سرکاروي او دا حديث حمد رسول الله صل الله عليه وسلم چې مؤمن هرڅوک دی څوک چې هغه سره کارنلري کوم چې د مربوطن لري سیاست دی بل دا چې تا مربوط نه ده ته په کې چې بدون شراسته کار پکې نه لري او لنن خپل کتاب کې وینا څنګه وي هغه کسان چې په سیاست باندې باس کوي او پویږي چې موږ هیڅ تغیرات نشو راسته هغه ته بیزی ایدیتوي یعنی مصروفه قماقل خلق زه خپل ورزه کی نو اخري ونه ورن خويند چې خپل کار سره د کار دی د بل چا ماملات خپل کار بکي کته سره مخامخ شو اول ستا حسن نظر ده په اسلام کې په ډیفولت ډول باندې هر انسان خینسان دی تر څو پور چ خپل ځان غلط ثابت نږي نو انشاء الله دغه 15 شین دی کته د marked نه بعد د تعقیب کې چې کم دویم ژوند ته الله در درکړه دے نو انشاء الله مطمئن امتبهو کامیابا سو کاله انسان وسی او که چیرته ویني کې نو تبم دغه دل نشي تم چې پینځه ځک نه کې مړ کېږي لیکن په کلنه کې خخيږي که دا ویډیو تاسو ته تا مفيد تمشي وي نو میله درم ته د خپل دوستانو سره شریک کړئ او نور هم چې چون اجر کې شریک ش ان شاء الله زما پراندا مفيده ویډیو دا او زمنګ زونان ته مشران ته که شانته یو خنصي حد پکه چې تعقیب کی بارک الله فیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ